دې جواب درکم دا ما درکړې دي رسالې چې لیکل دا جواب خو چلو دغه جواب بیا وارو خلق وای چې تاسو 12 ربیع الاول عید ورځ مناو کوو حالانکه په دغه ورځ نبی پاک له دنیا ته لاړ نبی پاک په دغه ورځ یار بیا چې اوس له دنیا لاړ تب وای چې نعوذ بالله تب مړ ورته وای دا خو د خپل عقیده ته جړ ور کټ خپل عقیده علماء دیوبند دا نه وای چې نبی پاک مړ د نعوذ بالله مولانا قاسم نانوتوی چې چا د علوم دیوبند جوړ کړی دا اغ باقاعده کتاب لیکل آب حیات نبی پاک زمدیا ثابت کړی آب حیات مولانا قاسم نانوتوی صاحب لیکل نوٹ کو اغلی کلی دی بار بار کہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حیات تا تر قیامت اب حیات او قاسم نانوتوی سے بھی شعر تا استاذ سنا حکم چی بیاد عقیدہ او کا پخص وائی چی اب بشر وال جواب پچھے دا انما انا بشر مثلکم وال جواب پچھے دا وائی چی کم خلق نبی پاک دا بشر وائی دا شنکی ولی نبی پاک نور دا ادان نور بشر لباس اللہ ورواغستے نور تا اللہ دے لباس بشر ورواغستے نو مولانا قاسم نانوتوی سے شعر چیوائی رہا جمال پہ تیرے حجاب بشریت بشریت خو حجاب دا داخل لباس تا چی نبی پاک تا ورواغستے لے سوے اصل دے نبی پاک نور مبارک تا اصل چشہ اصل نور مبارک تا جکا خو مولانا گنگوئی صاحب پا امداد سلوک چلی کلی چونکہ نور و لدے وجہ د سوریا نو مولانا گنگوئی صاحب دے دو دیوبند علیمانو پیر دا مولانا گنگوئی صاحب رشید احمد گنگوئی صاحب دے دیوبند علیمانو پیر دا اغلی کلی پا امداد سلوک چی نبی پاک سوریا نو ولی نو کہ دے اللہ دنیا تا نور استولے توجہ منستا خبر ہے نو قاسم نانوتوی صاحب شعر وارو آوائی رہا جمال پہ تیرے تاپ حسن جمال نور رنا اگے تا اللہ بشریت جامع ورواغستا رہا جمال پہ تیرے حجاب بشریت نہ جانا کچھ بھی کسی نے بجز رب ستار دے تا حقیقت بغیر دے اللہ اچھا تا معلوم نہ دل سارا او سے منے کہ او سے نہ منے او سے میں لکورا حوالہ درکڑا لکورا میں حوالہ درکڑا چھے دارلوم دیوبند چی چا جوڑ کڑے دا آتا توائی چی لباس ہے بشریت آغوستے دا کدا لباس پا دبان دینے ویا علامہ عبدالحق محدث دیلوی مدارج النبوت چی لکلی دی چی چا کہ لباس بشریت دے نبی پاک نویا نو دے دک قتلو چاچی جرات نو چی نبی پاکی قتل ہے جکا چل سر نو ونچا طرف شو پوری دیا سراپا نور تا زندگی و انشاءاللہ پا نور باندے بیا تقریر کام دا تقریر خماد دے نبی پاک پچھوشی باندے تاستاو کو سبحان اللہ وایا گنا دے نبی کریم پا مینہ محبت باندے سرکار مینہ محبت لازم دا سرکار فرمائی بخاری شریف حدیثتا صفحہ 7 باندے موجود دا بخاری شریف چے نبی پاک اخپلا فرمائی لا یومنو احدکم حتی اکونا حب الیہ من والدہ و ولدہ والناس اجمعین چوک تاسو چے کامل ایماندار ترا پورے نسی کے دے نبی پاک کوئی ترا پورے نسی کے دے چے ماں سرے لخپل پلارنا لخپل اولادنا لکل خلقنا زیادہ میننی چیتر چوئے ماں سر زیادہ میننی ترا پوری دیا ایماندار یعنی کامل ایماندار نسی جوڑے دی سبحان اللہ لغور ٹوڑ ہوا ہے رہا جمال پہ تیرے حجاب بشریت نو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک چکم دا نور مبارک دا اصل چی دیا نور دا پا نور باندے خوڑے روش تقریر دا اب انشاءاللہ کا قسمت وہ